بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله وحده والصلاه والسلام على من لا نبي بعده ترټول دمخه د افغانستان اسلام پاله ولستا سلامونه وړاندې قوم سلام علیکم ورحمت الله وبركاته نننهای خبرونه کې به د فیصله د نقض اسباب موجبه بیانیک یعنی هغه اسباب چې د تحتانی محکمو ابتدايه او مرافعي محکمو حکم نو ورسره نقض کیک کی. هغه اسباب موجبه د نقض په څلور قسم دي پرومبي کومه زه په یو داسې محکمه کې حل او فصل شوي وي چې هغه محکمه ته د حل او فصل صلاحيت نوي نو د دا داسې محکمه فیصله قابل ده نقض ده د پورته محکمه له خوا به دغه فیصله نقض کیږي مثلا د مثال په تور د निजामي محاکمو او محکمو خپل موضوعاتي چې په هغه کې دوی فقط د خپل موضوعاتو د حل او فصل صلاحيت لري هم د غشان د اختصاصي محکمو خپل خپل موضوعاتي او د ملکی محکمو او محاکمو خپل موضوعات څرهري محکمه ته د خپل او خپل موضوعاتو د حل او فصل صلاحيت ورکړل شوی نو دوی صلاحيت نه لري شیدایو بل موضوعات حل او فصل کړي قیدایو بل موضوعات حل او فصل کړل نو د پورته محکمه له خوا به د دوی دغه فیصله صادره شوي نقض کیږي او به تعالی نقض څخه به زی صلاح محکمه ته لیګل کیږي لکه سرنګ چې په هم دې اڑا په کتاب شرحه قانون المحاكمات الحقوقيه لسليم ابن روستنباز اللبناني صفحة شبك سوا دريس الوخت ما دا دو سوا إن الأسباب التي توجب نقض الإعلامات على أربعة أنواع الأول أن تكون المحكمة التي أعطت الإعلام قد نظرت في الدعوة خارجا عن وظيفتها ومأذونيتها النظامية ديم ديم سبب دا نقص فيصلي، كدايبي محكمي حكم أو ده أصول أو مقررات خلاف صادرة شبيه نو دغه فیصله به هم د پورته محکمې لخوا نقز کیږي او لنقز پس به برته د اصلاح لپاره هغه محکمې ته توبار علی ګل کیږي چې په کومه محكمة کې د اصول او خلاف صادره شوه و لکه څنګه چې په هم دې اړه پکیتا شرح قانون المحاكمات الحقوقيه لسليم ابن رستم باز اللبناني صفحه 863 بعد 223 دا سلکل شوی اساني اي يكون قد حكم خلافا للقانون دريم دريم سبب دنقض دفيصلي کپایه ما حکمه کې د دعویې جریانات د محاکمتي اصول او شرایطو خلاف عملي شوی وي نو د غ فیصله به هم د پورته محکمه لخوا نقض کیږي او به تعالی نقض صحبه ارلون محکمه ته لګل کیږي لکه څنګه چې په هم دې اړه كتاب شرح قانون المحاكمات الحقوقية لسليم ابن روستنباز اللبناني صفحة شبكسوا درويش ماداد السوا دودش داسلي كلشي الثالث أن يكون مجرى الدعوة بصورة مخالفة لأصول مخکما څلورم څلورم سبب د نقص د فیصله کپه یو موضوع کې متعدد فیصلې صادر شوی وي او دغه صادر شوی فیصله په یو موضوع کې وي او لایو بل سره په حکم کې هم مخالفي وي او پخپلوکې په حکم کې توفيرهم ولري نو داسې متعدد فیصلې بهم د پورته محکمه لخوا نقض کیږي لکه څنګه چې په هم دې اړه په کتاب شرحه قانون المحاكمات الحقوقيه لسليم ابن رستنباز اللبناني صفحه شپږ سو درې سلويخت ماده 22 دوه دو درس کې داسې لیکل شوی الرابع ان تكون الاعلامات التي اعطت بحق ماده واحده مباين احدها للاخر دا یاد لری هغه فیصله چې نواقص او نواقص هم ولري او قابل ده نقض وي قدم معترض لخوا پر هغه نواقص او اعتراض هم وجود و نه لري او یا اعتراض پریو نشي او یا د معترض لخوا پر بعضو نواقص او اعتراض شوي وي او بعضې تریپاټي وي نو دا معترض د اعتراض نه کول په صورت کې هم د تمیز ریاست کولای شي چې هغه فیصله نقض کړي اگر دا معترض اعتراض هم پره وجود نه لري لقد سرنګا چه په هم دی اڑا پکې کتاب شرحه قانون المحاكمات الحقوقيه لسليم ابن روستنباز اللبناني صفحة شبك سوا پينزب يوصل ما سوا اذا كان في الاعلام مخالفة صريحة للقانون واصول المحاكمة ينقذ وإن لم يكن الاعتراضات التي تورد لأجل النقد الاعلامي كافيه للنقد یو فیصله د اصول او خلاف کله غنل کیږي دا یادونه وړ ده او دا یاد لرئ چې یو فیصله د اصول او مقررات او خلاف هله غنل کیږي چې هغه اصول او مقررات لغو شوي نه وي بلکې د فیصله د صدور پر وخت او صادری دلو پر وخت هغه اصول او مقررات مرعي الاجراوي او کده فیصله د صدور او صادری دو پر وخت هغه اصول او مقررات مرعي الاجرا نول بلکې هغه اصول او مقررات لغوه شوي وو نو یاد لرئ د داسې دا اصول او مقررات لغوه شوه خلاف کا فیصله صادره شي نو دی فیصله تا بیا د اصول خلاف فیصله نویل کیږي لکه څنګه چې په هم دې اړه په کتاب شرحه قانون المحاكمات الحقوقيه لسليم ابن روستنباز اللبناني صفحة شباك سوا وتصليفت مادة دوا سوا صلور ديرشكي داسيلي كل شيء إن الإعلام الصادر بحق مادة ما لا ينقص ما لم يكن مخالفا للقانون الذي هو دستور العمل حين وقوع تلك المادة. عمده غشان د یاداونې وړ ده کچيري د مقابلي صورت وي يعني دوکسان خپلو کې اتفاق وکړي او تعهد وکړي چي او تربه په معينه موده کې دغه معينه عمل سر ترسوي او هغه بل تربه د دغه معينه عمل په بدل او عوض کې معلوم اجرت ورکوي او د دوی پومنسکي پر دغه تعهد او یو سند هم ولي کل شي پس تر لکل د سند څخه د دوی پومنسکي اختلاف راشي او هر جانب د سند تفسير او وضاحت او تاويل د خپل ځان پناف کوي او د محكمه حكم هم دا هغه صریح او معلوم سند د مفاد او تفسیر خلاف صادر شوی وي نو یاد لرئ چې دغه صادر شوی حکم د محكمه به هم نقض کیږي ځکه چې د سند تشریح او توزیح غلطه شوه او په هغه د محكمه حکم هم بنه شوه لکه څنګه چې په هم دې اړه فكتاب شرح قانون المحاكمات الحقوقية لسليم ابن رستنباز اللبناني صفحة شبكسة وواتسلوبيخت ماداد وصفات سلور ديشكي تاسلك الشبي عند رؤية دعوة ناشئة عن مقاولة إذا أول معنى مخالف لمفاد السند الصريح المتعلق بتلك المقاولة أو لحكم القانون والنظام الذي يتعلق بها ينقذ إعلام الدعوى الصادر بخصوصها أو همدارنجا هغ فيصلي شد محاكم الأخوة صادر شبيبي خود ادم صلاحیت لوی یعنی د دوی صلاحیت نوی چې دغه فیصلو حل او فصل وکړي د مثال په توګه د یوی ولسوالۍ ابتدايه محکمه د بل ولسوالۍ د ابتدايه محکمه مربوطه موضوع کې فیصله صادره کړي یاد یو ولایت مرافعه محكمه دبل ولایت د مرافعه محكمه مربوطه موضوع کې فیصله صادر کړی وی نو د عدم صلاحیت لوجه د تمیز ریاست لخوا با د دوی صادر شوی فیصله نقض شي او دنه قزناپس با اړوند مربوطه محكمه ته واستول شي مربوطه محكمه په کې خپلا فیصله صادر کړی لکه سرنګ چې په هم دې اړه په کتاب شرحه قانون المحاكمات الحقوقيه لسليم ابن رستم باز اللبناني صفحه 545 ماده 236 کې دا سلی کل شوی إذا نقز إعلام بسبب عدم صلاحية المحكمة ووظيفتها، فمحكمة التمييز تحيل الدعوى رأسا إلى المحكمة التي تتعلق بها رؤيتها، محكمة مرجوع إليها، يعني هذا محكمة چدہ تمیز ریاست لخواي فیصله نقض شي او نقض شوی فیصله بیرتا د اصلاح لپاره اهمغه محکمې ته ورولېل شي په دې صورت کې نو عارېزه د عارست ضرورت نشتا بلکې اهمغه عارېزه چې د تمیز ریاست ته عارض لیکلو همغه کافیله لکثرنګ چې په هم دې اړه په کتاب شرحه قانون المحاكمات الحقوقيه صفحه 22 ماده 22 اتصلوي کی د اصل کل شوي لا حاجه ته الى تقديم استدعاء جديد من جانب صاحب الدعوه لأجل تصحيح حكم الإعلام المنقوز في المحكمة التي يعود إليها أو لأجل رؤية الدعوة فإن إبراز وإراءة إعلام محكمة التمييز كاف كم فيصلي دي شد التمييز تلبي حقنا لري دا ياد لري فيصلي چدہ تمیز غختنه یا د تمیز طلبي حق نه لري فلان دي دولتي وړمباي چه په اقرار بناوي یعنی د محکمو هغه احکام او فیصله چې په صريحي او خکارا اقرار بناوي د مثال په تور د مدعی ترداوا کول او رستا مد علیه اقرار او اعتراف وکړی او د مدعی حق پر ځان ومني او دا اقرار د مد علیه د محکمې په حضور کې تر سره شی او د کسان پر گواهان هم ونیول شی چې دا د واړه گواهان د مد علیه پر اقرار گواهی هم کوي چدغه مد علیه دا مدعی حق پر خپل ځان ومنو دویم چې د تمیز طلبای او تمیز غختنی حق نه لري د ابراء او براءت صورتای یعنی مثلا مدعی لخپل دعوی تیری شي او مد علیه ته ابراء وکړي او وای چه زنور پر دغه مدع علیه په دغه موضوع کې داوا نلرم نو په دواره صورتونکې یعنی د اقرار کول او یا د ابراور کول نه پس کدوې تمې ستلب شي او ل خپل اقرار او یا ل خپل ابراور کول څه ښه انکار وکړي او دا سي قوی دلایل ونلری چې د اقرار او یا د ابراء وسقا پر مشبوه ګرځوي نو په داسې صورت کې چې مدع علیه د مدعی پر حق ومنلو اقرار کړي او د اقرار وسقې هم ورکړي او یا مدعی مدع علیه ته ابراء ورکړي او د ابراه خط او اسيقه هوم ورک کړي او په اقرار خط او ابراه کې هر څ قسمه مشبوهیت هم وجود نلري نو په دې صورت کې د دوی لتمیز طلبي حق ساقط ده تميز غختنه او تميز طلبي به نه قبلي لکه څنګه چې په هم دې اړه فكتاب مجلة الأحكام أتل سواه يشتم مادك كي يجوز الحكم والعمل بلا بينة بمزمون الإعلام والسند اللذين أعطيا من طرف قاض محكمة إذا كان سالمين من شبهة التزوير والتصنيع وموافقين للأصول دريم صورة جدا تميز غختني أو تميز طلبي حق نلري دادي شكل طرفين دا قضيه يعني مدعي أو مدعى عليه دا يو حكم أو سالس شخص برفيسلي او حكم رضایت وخای نو درزایته خودو نه پس د دغه حکم شخص فیصله او حکم قطعی ګرځي نو که پس لدی کوم جانب هم تمیز طلب کیږي نو د تمیز, تمیز طلبی حق نلري تمیز طلبی ساقطه ده نبقبلیږي لكثرنغچه پهم دې اړه په کتاب مجلته الاحکام العدليه اتل سوا پنزل سم ماده کې داسې اذا فصل احد الدعوه الواقعه بين شخصين بدون ان يحكم في ذلك ورزّي الطرفان بذلك واجاز حكمه ینفذ حكمه تلورم صورت چې د تمیز وختنه او تمیز طلبه حق نه لري دادای چې طرفین یعنی مدعی مدع او مدعی علیه پخپله کې تعهد کړی وي او د دوی تعهد رسمي صورت هم نیولای وي او تعهد داسې وکړي چد دې فیصلې نه پس کا هغه د ابتدايي فیصله وخایي او کده مرافعي فیصله نو تعهد تاس وکړی چې د دې فیصلې نه پس مون بل فیصله نه غواړو مون پر همدې فیصلې قناعت کوو او د هر چا پر نفع او یا zarar چې فیصله صادره شوه لدی پس به پوره محکمه ته نزو او د تمیز غختنی او تمیز طلبي حقهم ساقطو تمیز طلبي نه غواړو او یاد لرئ على ولدي اقرار څخه د تمیز طلبي یا مرافع طلبي حق ساقطولو په حق لا لکلهم وړاندې کړي په دې صورت کې یو جانبهم تمیز طلب کړي دی نشی لکثرانګه په همدې اړه کتاب مجلته الاحکام العدليه شرح سوا شپاګه مادہ کې او د هغې په شرح درر الحکام کې داسې لیکل شوی الاقرارو بالكتابه کل الاقرار باللسانه كما يؤخذ الانسان باقراره الواقع بلسانه يؤخذ ايضا باقراره الواقع بالكتابه تيادهونی وردا چې باځې فیصله چې قطعيهم غرزيدلي وي قطعيهم وي لكن باوجود ده بهاهم قابل درؤيه دي د تمیز لپاره یعنی د تمیز ریاست به ګوري اگر ک قطعی ګرځیدلې وي چې تفصیلیه پلان دې ډول ده اړوم به هغه فیصله د مرافعی چې د انقضای میعاد لوجه قطعی ګرځیدلې وي لیکن بیا هم قابل درویت د تمیز ده تمييز بای ګوري دویم هغه فیصله د مرافعي چې قطعي ګرځېدلې وي او حکمي قطعي وي بی لیکن بیا هم قابل درويت د تميز دي ځکه چې اصل واقعيت او حقيقه ته اعتبار ده دا, دا چې فیصله د محكمي قطعي ده او يا غير قطعي دي ته اعتبار نشتہ لکه څنګه چې په هم دې اړه په کتاب شرح قانون المحاكمات الحقوقيه لسليم ابن روستن باص لبناني صفحه 133 ماده 213 کې داسې لیکل شوی ان اعلامات الحكم صادره من المحاكم الاستئنافية، والتي تصدر بصورة قطعية من المحاكم الابتدائية بمواجهة الخصمين، والتي تتضمن حكما غيابا، وتنقضي فيها مدة الاعتراز على الحكم، والاعلامات الصادره من المحاكم الابتدائيه وهي قابله الاستئناف وقد اكتسبت صوره قطعيه بمزي مده الاستئناف هي جميعها قابله للتمييز واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين